د امریکې د غجنې چې نومې د عربي له عرفي د دغه سره د غلط کار چاو کو نومې د بارسیل خان چې د په امریکا کې سبق وې نو سبق ویلو د غجنې سره یې فرینډشپ او ګپ شپ او یعنی ګرل فرینډ و نو د غجنې په ویزټ باندې پاکستان ته رااله د خواله راغله نو د ور سره ټیک ټاک هم جوړ کړلې تصویرانه هم ور سره ایستل ګپ شپ هم لگاو خو بیا د ور سره غلط کار وکړو په یو هوټل کې نو چې کله دا غلط کار د کاو نو دا ور سره په ناراضه وه یعنی دی ورته ویل چې دا کارونه زه نه کومه نو دغه ور سره په زور باندې لکه زبردستۍ باندې دغه کار کړی دی نو دغه هلک ترې بیا تښتېدلی دی نو په سوشل میډیا دا خبره زیاته خوره ده دغه جینۍ هم بیان ورکړی دی چې ما ته د انصاف میلاو شي ما ته دې چې کوم دی نو انصاف امید لرم چې ما ته به خامخا انصاف میلاویږي نو دغه جینۍ ډېرې ښایسته خبرې کړي په سوشل میډیا باندې نو دغه هلک چې کوم دی نو ټیک کار نه دی کړی بالکل منګه ټول د دې خلاف یو زه تاسو ته ملګرو ډېرې زیاتې خبرې نشم کولی تاسو ټیم نه ضایع کوم تاسو په دې باندې په خپله باندې ډېر ښه پوهیږئ نو ما له اجازه راکوئ د لوی الله په امان.